لیبینه می ترند ترګندګی چې بهرنی محصلین په امریکای په هانتونونو کې د ډیر زیات لګښت له امله اوس په نورو هیوادونو کې د خپل تحصیل کوشش کوي. It is no secret. دا پټه خبره نه ده چې د نورو هیوادونو په پرتله په امریکا کې عالی تحصیلات ډېر قیمته دي. خو لوړ زده کړې یوازنه علت نه ده. د نړیوالو زده کړو د مرکز په امریکا کې د جرمونو او سخت اختلافي سیاسي ماحول او د مهاجرونو سره د چلند یادونه کوي. په سبرینې ساعت کونسرن بچایې د یو انډونیزي په توګه چې د آسیا یو مسلمان يم، دا زما لپاره د اندېښنې وړ موضوع ده. بل دا چې زما مشکل ور سره فرق لري، نو دوی سمدستي پوېږي چې زه خارجي يم. سره له دې چې په پیل کې مې انګیرلی و چې امریکا خو یو آزاد ټولنه ده، خو دارته ډیره سونمنه ده چې په داسې چاپیریال کې عادت وکړم. د کاناډا په څیر نور هیوادونو ته بیا د ښه نظر په سترګه کتل کیږي. هغوی اکثریت محصلین د چین، هند، فلیپین، ویتنام او پاکستان جذبوي او د ویزو اخیستل یوازې درې اونۍ وخت نیسي. زموږ احصایې ته په کتو موږ موندلی ده چې دغه هیوادونه زیاته علاقه لري چې کاناډا ته محصلین راولیږي. خو کاناډا د متحده ایالاتونو په پرتله کم شمېر بهرني محصلین لري. له فراغت وروسته مې د دریو کلونو لپاره د کار اجازه پیدا کړه. نو ما د کار لپاره درخواست ورکړ. ما د محاسبې په برخه کې کار پیدا کړ. یو کال مې کار وکړ چې بیا د دایمي اقامې درخواستې ور وګرځیدم. له دې ټولو سره سره یو شمېر څېړونکو په دې باور دي چې امریکا له هم کولای شي د بهرنیو محصلینو په جذب کې لومړی ځای ولري. د مناسبو فاکتورونو په پام کې نیول سره هر هیواد کولای شي چې د زده کړو په برخه کې لومړی مقام ترلاسه کړي. د بیلګې په توګه د امریکا متحده ایالات کیدای شي یو ځل بیا دغه مقام د زیات وخت لپاره ترلاسه کړي. د په هانتون لخوا د زیاتو اقداماتو تر سره کول، محصلین ته خراغلاست ویل، د انګلیسي ژبې د ټولګیو برابرول، د محصلین ترمنځ د شبکو پراخول کول شي چې د بهرنیو محصلینو جذب سره مرسته وکړي. وحید الله فیضی، د امریکا غشنا تلویزیون، واشنگتن.